Assalamu alaikum, Margaro. Umid satam tul Margari bekhizim sas ro sas Margari shab khanta sab khul YouTube channel ki har kale ma. Margaro da itwar was da tas sang pata Malaysia ki sakh lockdown de tul karobar na har sabandi. No pakur ki dirzat bor ki da ma dirzat bor wa ma. Ne da na kur pakwa ki darya bghada da. Dirzat khista nazari di ada ugad bi bridge ta jod kai de largo. No da bridge ta tale de ada tas ma khosha kate she darya kule ra khatale dir kule darya sapa. No rawl ma dil taba لګوټي موسم به انجوئ کو دا زه به انجوئ کو استا سر به شیر کو نو ورکوډی شانتی ویډیو سر شیر کوم زما سره اوسه او ان شاء الله تاسو نورم خسته نظر خې راځي زما سره ډیر خيسته زه ډیر خپل موسم دی او ډیر خيسته کلی دی په دې کې لګی تاسو کټه ډیر زیاته صفای د پکې ډیر په لک کورونه دی پکې خو دې کور کې د دې اخر چې ګند ډیر زیاته صفای ډیر زیات خیال ساتي په دې باندې او دوه کله مخ په دې کې ما یو ویډیو کړی و خو هغه ویډیو زما په خیال بیا زما د یوټیوب چینل لا ډیلیټ شو و نو بیا نن دلته دوباره بیا راغله مې سره زړه زړه شیر کړم می ټیم دې ډیر زړه خپل سنسټ دې ډیر زړه زبردست دې او بلخه خپل خبر دلته دا دې زی په دې کلی کې تقریبا 15 20 25 کورونه وي خو دې ځکه کلی ډیر صفا کلی دې مله سمپورنا کې لټول نه خيسته کلی او صفای په لیا سره ټول نه خپل کلی دارې دلته زو کلم راغلم په دې کلی کې نه چته ګن شته نه سګن غورځې دې دې کلی د خلک ډیر زړه صفای خیال ساتي او زموږ شاته کم تاسو دا کمریخ کاری دای اوټلی جوړی کړی دلته ریزورټ دی که څوک دلته راشي دلته سټیم کولای شي ډیر زړه خيسته نظر تاسو ارد زمانه کته شي ډیر خپل موسم دی ډیر زبردست موسم دی او مخامه ټیم دی خپل هي خوا شه دیږي ډیر خيسته زی دی او کله چې مزو بور شمه کور کې بور شمه پری ټیم نو دلته راشمه دلته وګنټه دو تیر کما دلته سر ډرینکس وغیرہ وکما دلته وړي وړي ریسټورانت ټیم دی او ډیر زړه دلته خپل ټیم پاس کیږي امید ساتم تاسو به اندازې خوښ شئ مرګرو څنګه دا نیو کیمرا ما واغسته تاسو مې په دې کې ډېر خولي فیچرز دي تاسو ته اوس په دې زما د کیمرې سپاولې خلک تاسو مره کلیر د دې ایمیج سمره سپارې تاسو په زما مخ ګورې دا فوکس زما نه شاته بیک گراوند بڑا بلری نو دا د کیمرې کې ډېر زیات فیچر دي او سمره سمره په دې کیمرې کې ته طریقه کاری ز کوم دي کې نور څه فیچر دي ان شاء الله هغه به زم ټرای کوم خو زه دا کیمرې زما لپاره فرست ټایم د سونی کیمرا دینه مخې ما چې دا نو استعمال کړي دا چې کوم کله دی کنه ډېر زیات خسته کړي دي ما تاسو څنګه چې کله زوم بور شمه یار چټي ورزي نو اکثر د فیملی سره یوازې راشم زما سره زیات رایان قانی ام ځان سره ولم نو دلته ریسټورانت وغیرہ دی ورکوټي ورکوټي ریسټورانت دی خوراک وغیرہ خوراکونه او جوسونه وغیرہ او سچې دي چې وینا دا سبا کې ملويږي او دغه ریسټورانت خو یو طرف ته خو حدیث چې کوم دا انوایرنمنت ته کوم چې دا حدیث دا ماحول له خپل یې خاور دریاب د پاسه دا چې وسم کوم ریسټورانت کې څناسي ما د مو وبو د پاسه جوړ کړی دی تاسو شته بیک گراوند کې ښکاری چې سمره تیار کیږي دومره د خپلم د رخصت کیږي او دا تاسو زما په شابه کوم دا غرخ کاری په مخکې روزه کې چې ما یو ویډیو کړی موږ ته هایکینګ کو دا غر دی او دا کلی چې کوم دی کنه په دې کلی خوشاله چې کوم څنګه ټول خيسته علاقې ټول شینواله ملشي خو ټول شین شین دي خدا دې دې د علاقې چې کوم ډیر زړه خيسته ده ډیر زړه خيسته زيره ادار سمپورن بازار نه تقریبا په 15 کیلومتره کې دی دا زی عدالته ډیر زیات خلک راځي ډیر زیات چاینیز بم راتل زنګ د پاکستاني رونه او چاته چې په ټیم ملوي دوه وزګار ټیم باندې ټول بدل تر راتل دلته په سویمینګ بیک او دلته لمبلو زم دي خو هلن سات هر څه بندي